او یو خبر ضرور کوم تاسو پزان گوا کوم او د میډیا رونه میں مخامخ دی کی هر سکیږي پدی صبح کې خو پدی صبح کې برا نه کم اس کم پدی صبح کې برا نه کم اس کم نه د پی ٹی آئی حکومت به راځي او نه برا نه پی ٹی آئی وزیر اعلی